هغه سلمان رضی الله تعالی عنہ خيارو پس طریقے ولا دا زنانا نتا پوسو کوئی دا ما دا عرور سنگ چل لیارا اگو تا اس تارور خو قیمتی سڑے رہ دا کروڑونو خو ٹول اشپا اللہ تا اولاڑی ادر وزی رو جائی ننا ما تا سمیگی نزان تا سمیگی ٹول اشپا اللہ تا اولاڑی اکثر بس اولاڑ عبادت او عبادت او در وزی رو جائی نو سلمان رضی اللہ تعالی عنہ ہوتا وی رور کین خبراتکم کینو وتے وی ان لربک علیک حقا ولجسدک علیک حقا ولأهلک علیک حقا فاعطِ کل ذی حق حقا یا دا مارورا دا اللہم پتا باندے حق شتا سیدہ ان اللہ یأمر بالعدل دا اللہم پتا باندے حق شتا ستاره د خپل بدنم پتا باندې حق شتا نو ستاره د کور والا د دې بیبیم پتا باندې حق شتا نو د چا چې کم حق دی اغل خپل حق ورکا نو هغه راغې نبی علیه السلام لا چېرې ته خو ماته داسې خبره وکړه دا خو ګنې زه لوی کار کوم چې نو چېرې دنه دا واورېد نو راغې پیغمبر علیه السلام ته وې ماته سلمان رضی الله تعالی عنه داسې وي زما دا عمل دی هغه راغې نو ماته وې چې دا ته چهار شپه ولاړی او دا ستا چهار ورځ روژه ده که نه نو ان لربک علیک حقا د الله در باندې هم حق دی د خپل بدن در باندې هم حق دی د خپلې ښځې د بچو در باندې هم حق دی د دې خپل کور در باندې هم حق دی او د چا چې کوم حق دی هغې له خپل حق ورکا پیغمبر علیه السلام ورته وی صدقه سلمان تا ته سلمان ریشا ویلی دي